خوس کې د نجونو د لومړني ښوونځي لپاره شاوخوا 15 کاله وړاندې جوړه شوې دوه پوړیزه ودانۍ لا هم غیر فعاله ده او هیڅ زده کوونکي نه لري. د نجونو دغه لومړنی ښوونځی د اسماعیل خېلو مندوزیو ولسوالۍ اړوند د ورځې په سیمه کې موقعیت لري. د دغې لرې پرتې سیمې اوسیدونکي وایي کلونه کېږي د ښوونځي ودانۍ جوړه شوې خو د فعالېدو هیڅ څرک نه لیدل کېږي. هغوی وایي په ټول هیواد کې تر شپږم ټولګي پورې د نجونو ښوونځي خلاص دي، ولې د دوی په سیمه کې د دې یوازیني ښوونځي دروازې د نجونو پر مخ تړلې دي. د یوه غرنیزه سیمه ده، په غرنیزه سیمه کې ډېر هغه دا اړتیاوې چې ولتي لوستي کسونه ډاکټري ولري ډاکټرون ولري او دلته فکر نه کوم داسې هغه وي. مخکې په کلي کې سیمپونه ووه، هغه داسې غی نه وه، مکتب غیر فعال ده، 14-15 کوله کېږي دا غیر فعال ده او داسې څوک نه وي تر سینه وي تر غول دي. په داسې سیمه کې تقریبا 12-13 کورونه مونږ خپل دي. د نږدې خو وشو کې نوره ډېر خلک مونږ ګونډیان لرو چې دغې سیمې ته نږدې رسي او بل د داسې مرکز شته نه. یوه مونږ مکتب ته خلک رسي، مثال شلګر نه ده کې مونږ مکتب ته وړکې رسي، نو که دا جلکۍ مکتب فعال شي نو امیدوار یم چې انشاءالله ډېر جلکۍ په داسې کې ویلې ثابت نه جوړېږي. آینده کې به یو کلی، یو وطن، د هغې منطقې ټولو پرمختیا وي، د ټولو اقتصاد، د ټولو ژوند په سهولت کې وي. د دغې سیمې اوسیدونکي دغه راز وایي هغه کورنۍ چې اقتصادي حالت یو څه ښه دی خپلې لورګانې ښار او نور سیمو ته وړي، خو هغه چې اقتصادي حالت یې کمزوری دی لورګانې په کور ناستې او بې تعلیمه لویږي. هغوی له سرپرست حکومت غوښتنه کوي چې د نجونو دغه لومړنی ښوونځی دې زر تر زره فعال کړي. نو موږ دې ته ډېر ضرورت لرو. تقریبا په ټول افغانستان کې د شپږم ټولګي پورې نجونې زده کوو مکتب فعال ده، نو د موږ په سیمه کې چې یوه غرییزه سیمه ده، اطرافي سیمه ده، د نجونو مکتب نشته. نو موږ د موجوده حکومت څخه هیله لرو، غوښتنه لرو چې دغه پروسه کې موږ سړی کور وکړي او دغه پروسه په مخه یوسي. موږ جلکۍ چې دي وړه کورو کې سبا کوي، مکتب مو شیشې موتې دي، پرشونه نه لري، په دا مکتب نه ډېر مصرف شوه ده چې تقریبا په ملیونو مصرف شوه ده، او دی څوک نشته چې دی غم وخوري چې پرشونه وتړور یا ترمیم کړي او یا پښتنه وکړي. جلکۍ مو ټولې په کورو کې سبا کوي، په شوې دې مکتب ته نه ملمونو بندوبست شانی والا ده، نه د استادانو بندوبست شانی والا ده. موږ ډېر په مشکلات کې، موږ کلي جلکۍ ته ډېر تکلیف ده. د ورځې سیمې یادو اوسیدونکو همدا ډول په ژواکه ژان سره خبرو کې وویل چې د نجونو د لومړني ښوونځي لپاره د یادې ودانۍ ځینې برخې تخریب شوې دي، او په وینا یې که یې زر غم ونه خوړل شي ښایي د ړنګېدو له ګواښ سره مخ شي. بل پلو ځایي مسؤلین بیا ډاډ ورکوي او وایي اسلامي عمارت په دې هڅه کې دی چې ټولو لرې پرتو سیمو ته پوهنیز بهیر وغځوي. د خوست مرستیال ولي په دې اړه په ژواکه ژانس ته وویل چې د غیر فعالو ښوونځیو د خلاصون تر څنګ پوهنې ریاست په هغو سیمو کې چې ښوونځي نشته هلته د کلیوالي ټولګیو د جوړولو پلان لري. کومه مشخصه موضوع چې تاسو یاده کړله، د دې لپاره انشاءالله موږ به د معارف محترم رئیس صاحب سره دا خبره له نږدې شریکه کړو تر څو د دغه قوم حقه حقوق هغه ځای شوي نه وي او په وخت د دوی دغه ستونزه حل شوي وي. انشاءالله د دې هغه د حل لپاره به موږ لازم اقدامات کوو. مرستیال ولی همدا ډول خپلو خبرو کې ډاډ څرګند کړ او زیاته کړه چې اسلامي عمارت د پوهنې په برخه کې د شته ستونزو او خنډونو د له منځه وړلو لپاره بشپړ ژمنتیا لري. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.